أعوذ بالله من الشيطان الرجيم واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون دریم پاری سورۃ البقرہ 281 آیت مبارکہ نوے درس شروع کی دی آیت مبارکہ کی دا آخرت پیر سرا مخکنو احکامات بان عمل کولو طرف تا ترغیب دے چی دا سمر احکامات دی سورت کی تاسو تر دے زایا واوری دو ندی پا عمل پیرا کی دو ذریعہ بانی تاسو دا عذاب آخرت نزان بچ گئی فرمائی اللہ تعالی واتقو اوزان وساتی یومن دا عذاب دا داسی ورزی ندلتا مذاب محضوف دا عذاب یومن ترجعونا چواپس بکڑے شیطا صفیه پاغی کی لاللہی اللہ تعالی تا انسانان دیو کپیریان طول و پدغی ورز دا قیامت کی اللہ تا واپس کی بیا بل تسینو ثمت وفا بیا با پورا پورا ورکڑے شی کل نفس ہر یو نفس تا ما کسبت آغا چی دی نفس کڑی وی دا واپسی اللہ تعالیٰ تا ددغی بدلو ملاوی دو دا پارا دا زکا دے امتحانی حال تا دا انسانان و پیریان محدود وقت لپارا اللہ تعالیٰ را لی گری آغا وقت پورشو اللہ تا بیا واپسی دا قیامت پورز بانی دا بندوشی نو که خدی کری دی او که بد دی کری دا طولو ریزلٹ با تا تراؤنان دی کی او زرا زرا سیزونو بانی با تا تا خو بد بدلی درکڑے کی تک سرنگ چی اللہ تعالی بلدے صورت زلزلہ کے فرمائی لی فمن یعمل مثقال ذرت خیر یارا سوکم چی دا اندازی دا زرے سرا خیر او نیکی لرا کون کیو ناغ خپل زرا عمرا نیکی بم دا قیامت پا رزبانی ووینی وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَوْ چَامْ چِدَ ذَرِي پَ اندازہ کم شر او گناہ کڑے دنو آغا با مووینی وڑان دی صورت آل عمران درشم کہ اللہ تعالیٰ فرمائی لیوم تجد کل نفس ما عملت من خیر محضرا پاغور سیوب مومی ہر یو نفس آغا چکڑی دی دے نفس دک خیر او نیکی نا اب سنگ مومی حاضر کڑے شوے وما عملت من سو او آغا چکم دا بدے او گناہ نکڑی آغا بم حاضر کڑے شوے دغا وقت کی با بیدا انسان دا ارمان کئی لو ان بینہا و بینہو آمدن بعیدا ہائی ارمان کد دو ددغی بد عمل ترمینزا مسافت لروی سون بخوا خدا ارمان افسوس و جڑاب یا انسان لالتا پکار نرازی دلتا دعاو غوڑا اللہم باعد بینی و بین خطایا یا زمان نبی علیہ السلام بمانز کی دا دعا غختا سبحانک اللہم دیاد کردن و دام دا نبی علیہ السلام نپسی حادیث و کرا نقل دا دام زدکا یا اللہ جدائی را والا پما بین زماو پما بین دا خطایا گناہنو زما کی کما باعت بین المشرق والمغرب لکسرنگ چتا جدائی را وستنی پما بین دا مشرق و مغرب کی دسی الاخر الدعا دل دا دعا غوالا جڑا کواد اللہ با دی آخرت کے دخپلو گناہنا دیر لرے او محفوظ و ساتی نوچے خدی کڑی او بد دی کڑی سچی دی کڑی داغی بدل با گور بیا وسکی کچر تی مافی درخواسو ندی نو کڑی
وهم لا يظلمون سر الله مزید تاکید کئی چدا بدلبا پورا پا پورا ملاوی گی کمی با چا سر پکی نکی گی پدا سحال چیدی سر بیس زیادے نشی کے دے پدے کے دا آیت مبارکہ بیا دا ہم ورسر یاد کئی چدا آخر ما نزل من القرآن دے دا هغه آیت دی چې دا الله د دې عظیم کتاب قرآن کریم په آیتونو کې د ټولو ناخرنې دنیا ته راغلی. عبدالله ابن عباس رضی الله عنه نه دا روایت را نقل دی. امام بخاری رحم الله هم د غشان روایت راوړي چې دا آخرنې آیت دی د قرآن کریم او د دې ړومبنې نزول د کوم آیت نه شو نو هغه اقرأ باسم ربک الذی خلق سورة علق ړومبنی پنځه آیتونه الله اول د قرآن را لېږلي وو. په هغې کې ټول انسانانو ته پیریانو ته حکم و خاص کر نبی علیه السلام ته اولاً چې د الله د نامې په امداد سره د الله کتاب د الله وحی د الله قرآن وایا اقرأ باسم ربک الذی خلق او دا حکم دا اللہ دا کتاب دا لستلو نبی علیہ السلام تا پدغی پینزہ آیتونو کی دو زل اللہ را لے گلیو اقرأ وربک الاکرم او جبریل علیہ السلام دغی موقع دا آیتونو روڑو سرا نبی علیہ السلام تا دری زل ویلیو چی تا قرآن وایا نړومبی آیتونه پنځو او هغې سره درې ځل جبریل علیه السلام ووایي چې قرآن ووایا دوه ځل پکې الله ووایي چې قرآن ووایا نو دا امت دې ته الله لاول د قرآن د ویلو حکم په دغې وحي وکړو دا ړومبنی آیت. نو په دې آیت کې وته یره دا آخرت ور وړاندې کړه چې په دې قرآن کې تاسو له کوم احکامات راغلي په هغې عمل پیرا شئ او د دې په ذریعه ځان د عذاب آخرت نه بچ کئ. نو خوش قسمت دی هغه بندگان چې هغه په دې نصیحت عمل وکړي. دینه پس ته نبی علیه السلام یا اته ورځې بعد وفات شوی یا اووه ورځې بعد بعضې روایتو کې درې ورځې هم خلک ذکر یعنی د بعضې اقوال اهل علمو کې درې ورځې هم ذکر دي. نو دین پس ته بیا نبی علیہ السلام د دنیا نه تلو دین دا معلومیږي چې ګوره د الله په دې عظیم شان کتاب باندې ځان پویول دې سره خپل عقیده عمل او اخلاق او ژوند برابرول دا د آخرت په فکر باندې کیږي چې د آخرت فکر در پکې نه و کنن د الله د کتاب نه فائده نه شي اخستې. ځکه دې آخرنی آیت کې دا مضمون راوړو او جبریل علیہ السلام نبی علیہ السلام تا دا وینا وکړه چې دا د سورۃ بقرې د 280 آیت نه پس ته ولیکا. نو څومره راغې 281 دینه دا معلومه شوه چې جبریل علیہ السلام با نبی علیہ السلام ته دا تعلیم ورکو چې دا آیت دا به ته پلانی صورت کې پلانی ځای کې ولیکي او دا لیکل به بیا نبی علیہ السلام له کاتبانی وحی کول اغیب بیا د دې آیات مبارکه او لیکل کول دا اغیب هم ان شاء الله بل موقع باندې تذکر وک. یا ایها الذین آمنوا اذا تداینتم دې آیات مبارکه کی مخکې سره مناسبت واضح ده. حرام آمدنونا منع الله ذکر کړه نو دې کې د حلال آمدنو لارې ښیي چې په حلالو مال وګټئ کاروبارونه روزګارونه وکئ. مخکې حکم و د الله په لار کې د صدقو ورکولو مال لګولو نو د دې نه منع وفرمایله چې حرام آمدنو سبه مال نه ګټئ ورې ښه نو بیا به صدقې څنګه کوو نو حلال ذرایع شته هغې نه مال ګټئ صدقه به هغې نه ورکوئ. دا آیت مبارکہ د دین نوم دے آیت المداینا. پا دی آیت مبارکہ کی خصوصیاتو نا یو دادا چی دا دا ټول قرآن دا آیتونو نا غٹ آیت دے ثابت یو پیج یو آیت دے
او دا آیت مبارکہ پا معاملات باب کی اساس او بنیاد دے دا دنیا چی دا سونا معاملات روان دی کنا کد کفارو پا ملکونو کم دی ناغم دا دی آیت زیاد یعنی فائدے اوچتا کڑی دا دا درستگی دا معاملاتو پا احسن طریقی سر چلول دا معاملاتو دا منگ تا زمنگ دا کتاب مقدس قرآن کریم را خائی ابو عبداللہ القرطبی رحم اللہ دے کے فرمائی لی پا دے کے 45 احکامات دا پا کرا گلی دی آو دارنگی دے کے چکم دے منگو توستا دیر خیستا آداب و اصول دا معاملات را خودل شوی فرمائی یا ایوہ الذین آمنوا اے دا ایمان خاوندانو اذا تداینتم کلا چتاسو معاملک وی بدین پا قرضی معاملات عام طور چچریگی نو آغی کی قرض جات دیر وی دکانداران سوداگانی پا قرض واخلی بی آغا خرس کی ناچانے چا خستی اغیلم پیسی برابر کی او زانلم پا کی واخلی او گاکتم فائدہ شی سوداو تا پاس آنے پزے کی ملاوش دغا شانتی بیا دغا دکانداران تا چی سوداگانی سی پلائی کئی نو آغا خلق آغی مومومن دا کپنو نا سیزونا پا قرضو بانی پا اگرایانو بانی رو چتای دغا شانتی بیا نور معاملاتم پا مختلف وان دا زونو کی پا قرضو کی گیلہ کا خلق یو بلا قرضی ورکی او دا دا احساناتو دا خیگڑو یو سلسلہ دا چی اسلام منگل دی تعلیم را کئی ضرورت من سرا لاول مفت خی گڑاو کا کنوانو بیا قرض خور لور کا دا خو بہترہ ضروری کار دے او دا قرضو دیر فضائلم بیان شوی دی خودی کی دایو عدب منگ تلاول را خی چکلا معاملہ دا قرضو دا نواغیل پارا با نیٹا ٹا کئی دا ڈوم بنائی مسئلہ دا ڈو با قرض بنائی چی نیٹے پتن لگی چکل بائی نا نیٹا باو ٹا کئی قرض دنا خلم خودونا مودہ کی و بیرتا واپسی کوم آغا تن با بیاد دید واپسی لازم پا بندوی او دا قرض تا خپل کاروبار لپارم کولیشی او دا رنگی دا تا دا خپل بل ضرورت دا پارم کولیش خلاکین دا قرضی پا باب کی نبی علیہ السلام دا ادب بیان کرے دے چی دا قرضی پا ٹیم بستا نیت و عزم تراخیر سی نو آغا دی حدیث نمعلومی گی نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چی سوک دا چانا قرض واخلی و ارادے دا ادائی گئی وی دا عزم دے چی دازا واپس دی مالک تا واپس کو ما کوشش دا دے کئی نو نبی علیہ السلام فرمائی اد اللہ عنہ اللہ تعالی بیددنا دا کئی یو دا دنیا کے ولی توفیق ورکی دا سی وسائل اسباب برابر شی چی داغی پوج تاغ قرضی پردی حقوق ادا کریش او کلک انسان قرضہ کئی خلاکن مطلب دادے چیزا مڑا بس پیسی دی لاستے کا وجیب ڈک کا کار روان کا لکڑیر خلق دسیم کئی کنا نو نبی علیہ السلام فرمائی چی چام دا چانا قرضہ واخست لا یورید و اطلافہا دا پردی مال زائی کولی مطلب دے ور کولی مطلب ندے نو دا دو نقصانا اکڑو یو خوب معاشرہ کی دے یو بل سرا دا قرضو پشکل دا مساعدی او دا کومک او دا خیگڑی لارے آئندہ کی بندہ کڑا ذکر خلق ببیا دی وجینا بل سرم قرض معاملہ نکی چی سبا سوک پیسی نراک نو دا خیر دا دروازی دا پارا تا بندہ ان کے او جرندہ کون کے او گرزی دی یو قیدان اقصان دوی امیرادہ دی خراب دا زان لحلب کول او خوڑل غواری نو یاد ساتا دا اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لی دی اتلفہو اللہ اللہ تعالیٰ بد دی انسان دا مالم حلاکو زائے کی او تا سوگو رئی پا معاشرہ کی چھ کم خلق پا کورنو کی او بلنا پا قرض او دار با نشیرہ اڑی او آغی دا دی عادت وی چی را پردے حق زان لزائے کی بس قرار بگی زمانہ او دی گختو تی بیائی سکے سو کی سکے سوک بیرانا بیا سوال واخلی اصول بے کی امڑ بمی کی بگینی قرضدار ہے چاہ وجلے نو دس خلق رس پورز نورم ڈوبیگی
او دا ولی زکه د الله عز وجل قانون دا د انسان ته داغه د اراده او داغه د عمل مناسب بدل ورکي. د ده اراده بده ده، کاری بد دی، نو زکه ولا بده بدله مورکړی کیږي. دام یاد ساته قرضی اخلي، خو دام مطلب نه دی چې هر څه بس تازه پردي مالونه دي بس را پشا کوي. ډیر خلک دسی ستا سره پیسې نشته او کار کې مثال سودا د بل په جیب باندې کې، خود بل په جیب کې پیسې نشته، پلان کې مې دوست او پلان کې مې دوست او زه اوس نه سودا کوما، بیا کوما، پیسله لیکما او بیا پلان کې تبوي ما، پلان کې سره خوار سره پیسې نشته، غ پلان کې سم نشته او دې په پردو جیبونو سوداګانې کوي. داسې مکوا کبل فرض تا ته ضرورت دی، لاول پیسې پیدا کا، قرض شکل سره پیدا کې، هغه پیدا کا. خو لیکن دسیبم نه کې چې سوال سو وسایل او لارې مارې بالکل نه نه او پردی قرضونه پزان راړې. زکه دین من دا نبی علیہ السلام دسی چا باندې و جنازه نه کوله چې هغه باندې و پردی حقوق پاتیو. تبوس به او کو جنازې پټیم چیرې د چا مقروض خو نه دی. که چا به یا رسول الله او قرض پښته دی، نو به وسو مال د دد سشته دی چې راغه ولا د غینه کفایت شي، قرض پوره شي. کو به ویلی شو چې آو بیا به پی جنازه وکړه، کو ویلی شو چې نه، نو بیا به وی صلوا علی صاحبکم، په خپل مرګریم جنازې مونځ وکئ. نو دې ځینه معلومیږي چې داسې بې ځایه قرضې به هم خلکو نه راخلي. ضرورت دی واقعي ته د هغې دا دایګۍ همتي هم یې او دعام غواړي، نو بس ټیک دا نیټې باندې قرضه راواخله. سبا کې نو بیا الله بلا طریقه خی چې دې کې دویم خبره بدای فکتبوه پسولی کې دا معاملہ نیټه خو دې ټیک کې خو دا چې پینځه میاشتې پس دا پیسې تا ته واپس کوم. مثال اوس دا کتابت ذریعے سره قلم بند کئ. دیکھے گورا دا منشیانو دا سلسلہ معلومہ شو چې دا معاملاتو یو دا سلسلہ دا دا مدنی دا لارو نا دا میو لارا دا دا سٹام نویسان چې خلق ناستی دا وسیقی او دا خبری دا خلکو دا پار چیلی کی. پس اولی کے تاسو دین لرا لکل چوز کلا دا شک رست صورت را پیدا کی دا یا دا جگڑے او دا نزا صورت را پیدا کی دا، نو آغا ٹیم کی خو فرض دی او که دا شک او دا جگڑے خطرہ نو ان رست براشی بیا لکل فرض ندی، اختیاری خبر دا کدی وکړه او کدی ونه کړه، خو خه خبره لیکل کول دي. لیکل چې اوس کین نو لیکلو مسلم یاد کوي چې هغه بسنګ کیږي. ول یکتب او لیکل دیو کی بینکم په مابین ستاسو کې کاتب یو لیکون کې بل عدل په انصاف. دام خسته قانون دی ګوره څنګه د سی بنی چې پسی شا چا سٹام لیکل دی ته خبرم نه او خبره تاسو لیکل شوی دا ډیر داسې کیږي کنه. اللہ دلتا لفظ د بین راوڑا چې ستاسو ترمین زبا دا منشی ناستی آغا چابانی چی قرض دا آغا سوک چی قرض ور کون کے دے دوارا با موجودی دا دوارو پا درمیان او موجود گئے کی داغی درمیان کی بدا سالس منشی راغلی دے بلی کل کئے نو چی دسی نو بیا گورا بیام پا دے کی آغا بوگس کاتی سونا چی جوڑی گی کنا نا سٹام نویسان دیر بوگس چیزو نم جوڑی کستا سو خیالی اٹول جنازہ پا دی ٹکی سرعوت اللہ داغی پا وجہ چکمی جگڑے و فتنے و فسادات پا معاشرہ رونما کی گی داغی ان سے دادا و صدی بابا موشو صرف دی یو ٹکی سرع چی بینکم خبیادا لیکل چکم کئنو اللہ تعالی پا کاتب بانیم شرط لگئی چگورے لیکل بسنگا کے اسین تعالی غا سڑی سا پیسی منلی سا خبر اید تستر گئی اشاری سرع خودلی او ته داغی په وجه پی زیاتی ولی کی دابل سڑے جٹ دے نپیگی تو پی زیاتی ولی کی ننا بالعدل انصاف سر بلی کل کول غواڑی سنگ چی دا عدل تقاضا داغ شان لی کل وی بلا دادا ولا یا ابک او انکار دینا کئی کاتبون لکن کیا یک تو بدا دینا چی دے لکلو کی کما علمہ اللہ دا کاب تعلیلیا دا دی وجنا چی اللہ دل تعلیم ور کرے تا تا اللہ پا نور و خلقو کی دا خصوصیت و امتیاز در کرے دے چی تا دلی کلو لستلو اہلیت و مہارت لرے نو دا دی وجنا تابانی دا معاشری دا حق جوڑی گی چی دا غی کلا کما معاملہ قلم بن کول پکارو نو تب انکار نکے چی زلی کل نکوم لکل وکے
زکا اللہ دربان احسان کرے دے اندہ دغی احسان سلو سمارا دا پکار دا چی دغی خلق تا فائدہ عام کی دی زینب ادام معلوم شو چو گورا لکل لستل دام پا معاشرت مسلمانانو کی پکار دی چی دسی کسان پکیوی دی آیت مبارکہ دی ٹکڑے کی بیدا استدلالم شوے دے چکلا بل سوک لکون کے موجود شتا دویم دریم منشی شتا چے آغا لکل ہو کی نو پتا بانی فرض کفایا دا فرض عین بیا ندا خکلا کبل ہی سوک نشتا پا دا غا موقع باندی او دا لکلو ضرورت را پیخ شنو اس پا دے ٹیم کی دا لکل پتا بانی فرض عین شو دا خبر عامر شعبی رحمہ اللہ ندل ترانا قلا فل یک تو پس لکل دیو کی دا لیکن کے خوص سوال دا پیدا شو چھو گو ریو سڑے قرض ورکون کے بل اغا قرض اخستون کے دا لکل با اس دا چا خبرو نجوڑی گی دا املا بسو کوئی نو دا املا طریقہ خی اللہ تعالی وَلْيُمْلِ لِلَّذِي عَلَيْهِ الْحَقُّ املا دیوئی اغا تن چھ پاغبان حق دے سنگا آغا کم چاچے پیسی اخستی دی قرض پی رازی دا مقروض دی ہوئی چیز پلانے والد پلانے دا اقرار کم چی ما دا فلان کینا دونا سیز دا قرض بانی واخست دی نیٹا بانی باز دا دی دا ادائی گئی پابن یم پا قسطنو یا پا یک مشور کولو تفصیل با ارسرا غشانو لیکی املا دی وی آغتن چی پاغبان حق دے خلاکن دے دیم پا املا ویلو کی گورے دخپل اللہ نا چی رب دد دے و دی یریگی سون تاکید دے دلتا گورا دی تاکیدات تا خصو چکا یو اللہ بیا ربہو ٹکے دو ٹکی راوڑو مقیتیت تاکی راوڑو دیکھیں دی اڑخت اشارہ کئی چی گورے پا دی ٹیم کی با دیر خبرہ درست و سیدھا و برابر کے چرتا حیر پیر پا خبرو کیونکی مستقبل کی دا نور و دا پار دا جنگ شر و دا فتنی سبب جوڑ نشی گورے او دا غشان دا حق زیا کون کی و نگر زی ویری گی دی دے دا اللہ تعالی نزک چی رب دا دے ولا یب خساو کمی دی نکی من ہو دا دا غی حق نشی اندی اس چیزو سنگ چی دا مکشان پاک صاف خبر دی ویری کی ورط دی ویری چی دا سی وکا خوز بلا مسئلہ بیانی یو سڑے دا سیدے چاگا دا جبی گنگا کی دو پو جبان دی یا بل یو مسئلہ دا پکی مثال قمقل ضعیف دے یا لغتی بدل دے اس آغا دا دی وست نلری چاگا املاو اینو اس دے چی املا نشوی لین دا املاو ایلو حق خود دا دے املا بسوک ہوئی دا دا بسوک نائب را پاسی گی سوک برا پاسی گی نائب اب نیابتن ددد طرفا دغا کلمات وائی چکم دلو ایل پکار دی فین کان اللذی پس کچریوی آغا تن علیہ الحق چپاغ بانی حق دے آغا سنگی سفیہن قمقلوی سادا چپوئی گینو او ضعیفن یا کمزوریوی چاغا دا کمزوری دا وجنا صحیح خبرا دخلین روبا سلو قادر نوی او لا یستطیعو یا وست نشی لرلے دو گنگا توب دو وجی چی دے املاو وی یا مثال لغت بدل لے نبیاو پا دا غیٹیم کسی کی گی فلیم لیل پس املا دیو وی ولیوہو ددکم سوک نائب سرپرست نائب خوبیسو کی کہنا آغا دی املاو وی خواغم چی املاو وی اللہ پی دا فرز کئی بالعدل پا انصاب با املاو وی گورے دا سینے چھے غغی کی حیر پیر او کمی زیادتی او کی نن سبا پنی نیٹونو بائن دیر روزگارو نا روان دی پا دغی روزگارو نو کی دا شرائط نا پورا کی گی ام داغی وجہ دادا چھے خلق پکی دیر نقصاناتو سرا مخامخ کی گی دا بیٹکوائن کا کم سلسلہ دا دا ہم زمنگا دا ٹولو مسلمانانو دا ملکونو نا اساس جات کفری ملکونو تدرا ٹولولو یو لارا دا او دا ہم یادو ساتھ پاغی کے کم تا تا ظاہر کی دا گٹ سشے شوکی کا نا نو آغا گورے حقیقت کی گٹ نا دا آغا سنگا آدھا سی تا سو چوکی یو کس دے مثال آغا زر روپے ورکڑی بیا دگا زر والا چکم دے لس کسان نور تیار کرنو لس زر روپے دے دا پلاس بانی آغی تا لاری سو لاری سو لاری لس ذرا اس دل با سونا انکم راشی مثال لس ذرا خود دا ملک ویستی خلاکن دل با انکم راشی مثال اتسوا یا ذر روپی براشی
نو نه زره تاوان خلق لو ورک کوي ورنکو اوس دغی نه پستا دغی لسل چې کما ګټ روستو راځي نو دیبا هر یو کس مثال لس لس پیدا کوي نو دیبا 1,00,000 روپۍ د ملک او باسی نو پاغي باندې به 10,000 ګټ راځي سونه تاوان کیږي کنه کی دغه شانت بیا آغا لس کسان چې مثال آغی آغا کم 1,00,000 روپۍ چې وباسلې اوس آغی مثال مزید نور کسان پیدا کوي نو آغی و بیا سونه وباسي لس لکا بیا داسې وباسې کروڑ بیا داسې لس کروڑا دغه شان به حساب چلیږي آغی نه چې کم ملک تران نه وزي ډیر کم مقدار دی چې کم د ملک وزي هغه ډیر زیات مقدار دی خلق کوئی نہ دی وعدی کڑی دی ویدس ڈیر منگل ادری چاگی وعدی کڑی چی دا سلسلہ با چلی گی اشین الکمپنی وولی آغا و سپوری وہ چلی دا آغی با سرٹیفیکیٹ سرکاری خودی چی او گورا دا سلو کالو پوری دا حکومت پاکستان سرا دا دی اگریمنٹ روی دے درے کالا تقریباً آغا سسٹم ہو چلی دا حالان کی آغی بیام یو شے چی کم ورکاو اب بیام دا سی شے ہو چی آغی بانے لکا اکو پنچر طریقی سر علاجون اخو کیلے شو یو دس شیو چی آغی نا یو فائدہ او چتی دے شوا خو صرف نقصان داو چی آغا ارزان شیو آغی والا پا گران ریٹ بانی ورکاو دقی سیزونو کی تالا سچے پا لاس رازی سوا دا دین چی یو انسی نمبر دا طویل دے چی دا دین نمبر تمالے کے دا باز خلق کی آغی پا دی شکل مانے چی رما تا با ویڈیو گان رازی لنکو نا با رازی آغا با ذکل کوم او دا آغی نمخ کی وما دونا دونا پیسی جمع کری او بیا با دا دقی لنکو نو پا نتیجہ کتلو کے او دا آغا ویڈیو کتلو کے آسیم کزو تا گورم امنا خو چی آنے کم مالا با زما اکاونٹ تا دونا پیسی را جمع کی دا مقا شید دا بیٹ کوائن دویم صورت دے دقی شان دا دے پا شکل با نور لدریم او پینزم او لسم صورت امرازی دا دی نمخ کی دسی صورت روان نو چې تبا سونه واخلی طالب د سونی ادایګي د پاره دلتا یو رسید دا خستلو یو رسید بدر کړی چې او ته سونی خریدار شې ستا به یو اکاونټ جوړ شي په نت باندې اغه اکاونټ باندې بس تا مزید تفصیلات جمع کی تا پیسې جمع کړې مثال لس زرا د سونی د حصول لپاره طالب دا په دوه میاشتې کې را رسیدلو اغي به وعده کولا او دا په دې اشنغری کې مخکې دا سیستم وو چی دو میشتی پس با تالا غا سونا بای ڈاگ را رسی گی دا غیب هم تا مالک شی او دا دین علاوه چی دا غا سونا دا دی ملک تا خرسه تالا با دا هر چا هر گاگ جوڑا ولو پا وجبانی دونا دونا پیسی بطوری بونس در کڑی کی آغی کم خلق ورننا و تلا و خر دیر سرمایه گانی دا ملک او باسلی او آخر کی یو کال چلی دلو نپس تا کال بم لاو یا بنو آغا شی است مفلوج شو اس دا انسو خبر شوا عزت مند دا ملک دیواله کې دوتا د بوتللو سازشونو کامیابولو یو لار د چې خلک ملک په دې شکل باندې دیوالیه کوي او یاد ساتئ د مسلمانانو ممالک او تا چې کم ګڼ کپان په نیټ باندې لګیا دي کارونه کوي او په کمو طریقو باندې د مسلمانانو اساسجات بربادي او ضایع کوي نو هغه زموږ تصور نه لري خبره ده په وخت وخت کې چې کم دی هغه د عرباو اساسی وباسی نو دی و جنا دی آیت مبارکہ کی چکم خیستا آداب اصول احکام دی دا پدغ شان شینو کی نہ پورا کیگی نو چی نہ پورا کیگی لہذا دغ ٹول نزان و ساتا سبا کے بل ور سرا اللہ قانون ذکر کئی واستشهدوا شهیدین من رجالکم دغ شان معاملہ د قرض تاسو کوی نیٹا موٹا کلا منشی بانی لکل و کئی منشی لکل ستاسو موجود گئی کہ با کئی دا منشی دا پارا بائی بارت مقروض انسان وئی کاغے نشی وئی لے دا غسوک نائب بے وئی خودی معاملہ بانی با گوام جوڑا وئی دا گواد دی دا پارا جوڑا ول ضروری بیا اللہ وگر زول کسبالا پدے کے کما نزاب بیا پیدا کی گی چی دا غیم سا دی بابوش وستشهدوا او گواہان قائم کئی شہیدین دو گواہان میر رجالکم دا ناری نخ پلونا دیزے ندام معلومی گی چھو گورا دیکھ معشوم بطور گواہ نشی چلے دے ذکر رجال لفظ اللہ راوڑا سیبیان ندے راوڑے فَإِن لَمْ يَكُونَا پَسْ کَچَرِ نُوِی دْوَا نَارِنَا فَرَجُلٌ نُبِيَا کَافِ دے یو سڑے وَمْرَأَتَانِ یو دْوَا زَنَانَا یا فَرَجُلٌ وَمْرَأَتَانِ يَشْهَدُونَ دا رجلن دا دیدے کے با مبتدا شی دا یشہدون با طول لپارا خبر شی پس یو سڑے او دو زنانا
دیدی بیا گوایو کی ممن دا غچانا تردون چی خوخوی تاسو من الشهدائی دا گواهانونا بس دغه کسان دی گواشی دا دی با فائده سی دا یو زنانا اللہ عز و جل گوایی دی جا که دا ناری نا پشانو نگرزولا بلکه دا دو زنانو گوایی دا چا پشانو گرزولا دا یو ناری نا پشان ولی زکا دی که چکم اغا سوچو بیچار اللہ تعالی پیدا کرده دینو اللہ تعالی خمالوما وا اغی که کمی او نمگردتیا وا زکا اللہ تعالی دا دی دو خزو گوایی دا یو سڑی عمرو گرزولا او فائده دا بیان کلان تذل کچریه رولو کی احدا هما یو دا دی دوارونا خبر لا فتذکرنو یاداش بور کی احدا هما دا بلا دا یو دا دی دوارونا الاخرا دی بلیتا مطلب که یوین خبر ایرشنو دوی موی ور پیاد کی چی خوری ولی آغا پلانی مقستا پیاد نرازی چی آغا پلانی زی که پلانی و پلانی دا سی معاملہ دا خستلو خرسولو یا دا قرضی وا او منشی لیکل لرا غختی شو زوت پا آغا معاملہ کی بطور گواشو نو خبر با یوا بلی تور پیاد کی دغی سر با در آروان وقت چی کمی جگڑی وی آغا با هم فیصل شی زکا دا دی پا وجبانی و بیا یو سوکا دا حق دای گینم منکر نشی جوڑے دے که منکر کی گی نو گوابانی با آغبانی حق ثابتول کی آو یو سوک با دا زیاد دا طلب کولم حق دار نشی جوڑے دے زکا که زیاد طلب کئی و ظلم کئی نو آغی کی بم دا گوائی چکم دے بطور ثبوت پیش کے دے شی سبالا ولا یا ابا شہداء اوز دا شہداء پا بارک آداب بیانائی انکار دینا کئی گوائی کون کی اذا ما دعو کلچ دی رو بللشی گوائی کولولا دا سی بنوئی چی رب اسوس خوزمنگ کارو معاملات ٹول کی دا گواہان اللہ مقرر کری دی کلم چی بیا دا نزاپ صورت کی دی گوائی لرو بللشو چی رتا سراشی اس گوائیو کئی نو دی با بیا گوائی کئی خدام نا چی تو اس گوائی لپارا کسان بوزی او آغا کسان تبیا دام وی چی خرچی مسپلے کوئی نا استا کار پسی زینو تابانی حق دے کد خوراک ٹیم دے دسکاک ٹیم دے کچرتا دا لر زیت بوتلو دا وجی دا کرے ورکولو ضرورت تے دا کارونو بٹول تکے ولا تسأموا اللہ مؤمنان تا فرمائی تاسو با نستڑی کے گئی اند دینا تکتبو ہو چولی کے تاسو دا معاملہ صغیرن وڑوی او کبیرن یا غٹوی الہ اجلی ہی تراغ خپل نیٹی پوری معاملات لگ کے او ڈیر کے یا معاملہ وڑا کے یا غٹا کے ٹول قلم بن کول دا دا سبا دا پارا ڈیر بہتر طریقہ دا دا دی فائدی اللہ تعالی بیانی ذالکم دا تاستو ام اقصتو دیر زیادا دا انصاف خبر دا عند اللہ دا اللہ پا دربار کی نن سبا دیر معاملات پا دی احکاماتو بانی عمل پیرا کی دو دا وجی صحیح و درست طریقی سرا فیصل کی گی ولی زکا چی دا لکل مخکن موجودی گواہان قائم وی نو آغا بیا پا سرکاری مختلف و ادارو دا عدالتونو عرضے کی تا پیش کو لیشی جرگو کی پیش کو لیشی پا عرضے کی باغی بانی استاکار چلی دیشی واقو موبلا فائدہ پا دے کی دادا لاوی دا دیر زیتا درستون کی دا لی شہادتی گواہی لپارا چی لکل ٹول خبر کی موجود دی مثال نو گواہان تا چی آغا خبر خط وارو لیشی آوالکا منگن کهیرم انو اسرا پیاد شو کل سنینا ہیر شی بیا خبر دوبارہ لکھا اور ادلو سر پیاد شی ہوتا کنا ناغیلم دا یاداش ورکی دلو او دا درست موقف بانی پوہی دلو یو بہترین لار دا و ادنا و دریم فائدے خیدہ دیر نزدی دا اللہ ترتابو دی تجتا سو بشکو نکی دیو چا بیزای عزت یا مال دا بم نخرابی گی او شک بم نکی گی الا ان تکون کہ اللہ تعالی استثناء ذکر کئی چی دا لکل پار صورت کی پکار دی لیکن کداس یو صورت را پیخ شو چاگے کی سودا آغا حاضر موجود دا مثلا دکاندار لور لے پی راکا او دا سلو روبو نوٹ دی ورکا آغا پی درکا نوز دا دی لکلو تا ضرورتا نشتا لکا دال راکا پلان کے شے راکا آغا درکا تا پیسی ورکڑا خو بس خبر ختم شوا دیکی اوز دا لکلو سا حاجت پاتی نشوز کدا لاس پلاس خبر دا
مگر کوی چرتا دا استثناء منقطع متصل دواړه دلته اهل علم ذکر کړی دي. کچروی دا معاملہ تجارت حاضر لاس پلاس تدیرونا چاڑوے راڑوے تاسواغیل بینکم پخپل ما بین کی فلیس علیکم جناح نو بیانشت دے پتاسو بانی سگونا کدغی کی تاسو اللہ تک تبوها ان لیکے تاسو دیلا سگونا بیانشت دے خیر دے کن لیکے خود دیکھم دا یادو ساتا دا وارو وارو سیزنو خوٹی کی دا کن لیکے دا سی خو کلک غٹ شیزو آغا لاس پلاس منوی لکا سیکل دی واخستو سبال بلزے کی چاپی کلک دا دی گریوان اونی وی چی دا خو زمنگ نغلا شوی دے نو پا دی ٹیم کے بسکے چی تا اس لکل کڑی دی سبوت با پیش کے رو را دا دے ما این پلانی زے کیا غستے دا گوا دا لکل دونے میں پی پیسی ور کڑی پلانی نمی آغستے سبوت میں لاو شو خبر ختم شو جگڑا کرالا نو ساغ سڑی لرالا چکم چا پتا بانے خرس کرے دے سڑی موبائل خرس کو تا دا موبائل چکم دے دا غنہ واقستو ایس لکل مکل ثبوت نشتا سوال تا پسی پولیس رالا ہوئے بوئیت لے علاقہ دیپ موبائل والا خو مڑے کڑے او توی چیر دا خو ما پرونہ خستے دے بیاوایا نو علاقہ دی خو غلا کڑے ودا خوی دا پلان کی زینہ چکم دے کوری والے واغ غلو دار او باسلے ودا کورا تب یاوایا چیزا پکی نیمانو چی تاس روز دسی ثبوت لاس کی موجودی بلکل تو اب آزادی رو را دا خما پلانیزی کی اغسطے آو دا دا اغس ایڈی کارڈ دے دا ایڈی نمبر دے ایڈی کارڈ نمبر دے و دا مثال لگا دے سودا ما کڑے و دا گواہان دی سبال بستا دا لانجنے نو کم سی سیدا سیوی چی آغا لاس پا لاس بانی موی خوص خطرات دا جگڑو تے پیدا کے دو تصور وی آغی کی بیام لکل چی دینو دا بیام بہتر دا خوک کلا اس قسم خطرہ نشتاو دونا غٹ معاملات ندی نو بیام اللہ فرمائی چی فلیس علیکم جناحن اللہ تک تبوها نشتا پا تاسو مائی سو گناہ پا دے کی چی تاسو انلی کے دیلا واشهدو او گواهان قائم کئی ذات بایاتم کل چتا سو خستل خرس والکوئی دا گواهی بیام گورا کلی کل نکے خوچ گواه خوئی کنا دی سرم نیم لانجر فکی کل بالفرض لانجر جوڑا شوا ولا یضار را او ضرر بنشی ورکی دے کاتبن یولی کن کتا ولا شهیدو نیو گواهی کون کتا سبال تعالی چالی کل کڑی دی او یای گوائی دا لکڑی دا او تا غرا نیسی او عذیت کیا چے نو آغا خو تا سر احسان کرے تا غصر ولی بیدی کے اس حل جزا اول احسان اللہ الاحسان دا با نیکی بادلا پکار دا چی تا غل نیکی ورکی بیدی ورسرون کی وین تفعلو اللہ وی کچری بیام تا صدا سی وکی منشی او دارنگی گوا پا عذیت او تکلیف کی واچ وی مطلب اغتا دا خرچی ضرورتو تاولا خرچا ور نکڑا نور تکلیف دیو کو اغتا دی عذیت ور کو نفع انہو پس بیشک دا کارستا سوچی دیں دا با فسوقم بکم انخطی بدنامی پتاسو پسی ظاہرہ کی و بیا دا خلق پا مابین کی دا سی مشعوری من دا خلق پازابی وسکو لگوائی کرالو کنا سبال دی بیا نماف کئی دی دی عرضے کی جگڑے جگڑے اولانجی او بیا با دی نماف کئی دغشان منشی با مویر دل لکل نکو ما سبال من بیا عرض پازا بای نو دا دی وجنات و مشعور شی با دا سی بدنام باندی چی سوک با بیا تالا گوایا و لکل لن تیاریگی و اتقو اللہ و یاریگی دا اللہ تعالی نا و یعلمکم و تعلیم در کئی توستا اللہ تعالی گور سنگ چی دا اللہ دا دین تعلیم منگو توستا ملاوی گی دا دی عظیم کتابنا نو دسی دلتے ویعلمکم اللہ دس تعلیم راکا دا معاملات او یقیناً پا مخدز مکا چی کم درس معاملات روان دی کہ آگا دا کافر و ملکونو کی دی او کد مسلمانانو پا ملکونو کی دی پا دی اصول روانو کامیاب دی افسوس دا دے کافر زمانگا دی اصول نفائدے اخلی خو زمانگا دے اسلام حقانیت تغاڑا نگ دی پا خپلو کفری یونوستو کی چکم دے عمر لاوسم پڑاوائی ولی پڑاوائی دا زکر پڑاوائی چی دی تداخخ کری چرا دا واقعی یو دیر عادل او انصاب پسند بادشاہ تیر شو نو خپلو شاگردان تا پا یونوستو کی دی تعلیم ورکڑے کی او زمانگ پا معاشرہ کی دی تعلیم خلکو پریخو دے دے پا کار دا چی زمانگ مسلمانان دا خپلو مشران دا سیرت او تاریخ نا خیستہ طریقے سر خبر وی
سیرت دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا قتل غواڑے داو گورے تاسو پا الرحیق المختوم کی روزانہ دیل وخور کئی خیست سیرت دے دا نبی علیہ السلام دغشان رحمتا للعالمین سیرت واخلے صحیح معیاری سیرت دے پدے کے تقریباً دیر حدا پوری کوشش دلی شوی دے چی بے ثبوتا بے سر و پاقی سی اگر آوان نخلیو دا صحت التزامو کی زکا دا الرحیق المختوم چی دے دا بانی دنیا کی دا طول نغٹ انعام یافتا مصنف دا دے طول دنیا کی دا سیرت پا موضوع بانی چی قلم نگاران و قلم اچت کو نہ د ٹول نہ پٹاپ نمبر بانے پکی دا کتاب راغل عربی کیم لکھلے ہو بو اردو کیم لکھلے دے بل چ د صحابہ کرام و سیرت گورے د خلفۂ کرام و نہ د دکتور علی محمد علی صلابی کتاب نہ رواخلا شخصیت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ اردو کی لکھل شو پا عربی کے دے اصل دا عمر فاروق رضی اللہ عنہ شخصیت و کارنامے دا داغ کتاب لکھل شوے دے دا عثمان ابن عفان رضی اللہ عنہ شخصیت و کارنامے پدی موضوع بانے کتاب لکھلے دے دا علی المرتضی رضی اللہ عنہ شخصیت و کارنامے پدی بانے کتاب لکھلے دے دسے اور بسے بیا دا صحابہ کرام کے حیات صحابہ کرام کے درخشا پہلو او حیات تابعین کے درخشا پہلو دا کتابون دا خپل سیرت نا زان خبرو لپارا زان سر وساتا دا دستا دا کور زینت او خکولاوی پا کور کے دا گدا نو کفار زمنگا دا مشران و بازو داغی تعلیمات دے دا پارا قائم ساتی چاگی کیا کم دنیاوی مفادات دی چاگتی واخلی ابیلا خبر دا چی دا دین پا حقانیت رالا اقرار نکی خو والفضل ما شہدت به الاعداؤ فضیلت آغا دے چک کافر ہم تسلیم کرے دا کیرا صحیح باچائی کرے دا پا مختزم کنو چا کرے دا مسلمانانو کرے دا دغی خلفاء کرامو کرے دا ویعلمکم او تعلیم در کئی تاستا اللہ تعالی واللہ اللہ تعالی بکل شئین پار یوسیس بانی علیم انو پویا دے وَإِن كُنْتُمْ عَلَى سَفَرٍ وَلَمْ تَجِدُوا كَاتِبًا فَرِهَانٌ مَقْبُوزًا دی آیت مبارکنا بلا معاملہ منگو توستخی دے کہ ہم دین مؤجل دے خو لیکن کتابت مقان ندا ندغی ٹیم کی دگانی اجازت منگو توست اللہ تعالی را کئی تو دیو چانا یو شے اخستل غواڑی استاو تاریانا ضرورت را پیخ شوے دے او آغا ٹیم کی منشی نشتا چی لکلو کی گواہ نشتا چی گوئیو کی نتاسا یو دویم شے متبادل شتا آغا بطور امانت آغا تور کی چالکا داستا دون دون سیست زم محتاجم دا تراکا او زما دا پلانے شیط پا اعتماد او وسیقہ کی زان سر واخلا دیتا پختو کی گانا وی او بشریت کی اترہن وی دا دغی گانی بیا دا خبرم یاد ساتا دلتا اللہ تعالی دا سفر سرا تذکرہ کری دا خو لیکن سفر دا قید قید واقعی دے احترازی ندے زکا زمنگا رسول صلی اللہ علیہ وسلم گانا دا دا سفر نا علاوہ پا حضر حالت کی کلی کیم کری دا کلا چی زمنگ نبی صلی اللہ علیہ وسلم وفات کی دنو پا دغی کال بانی نبی علیہ السلام اگا احسانی استحبابی وصیت چی قرآن کی صورت بقرہ کی تاسوڑان دی ہوئے آگے بانے عمل کولو لپارا خپلو بیبیانو تا دا مخکینا دا یو کال راشن خرچا بیلا بیلا پورا کول غختل نو آگا خرچے چی ولا بیلا ولا نو طولو لپارا بیلا خرچا نپورا کی دا نبی علیہ السلام سرا چی گورا پا گیارہ لاکھ مربع میل رقبہ بانے کم سوک بادشاہ تیر شوے دے پا مخدزم کا دا خدا آغا دا حکومت دا سی یو حدودو آغا سردون خرچنو چخپلو بیبیان لے تر یو کالا پوری ور کڑے وے دا زمنگ دا نبی علیہ السلام زہد نسیو کڑا خپل ازغر گانا کڑا دا یو یہودی سر او دا آغا نے غلا واخستا او آغا غلے بیا دی خپلو بیبیان تا تر یو کالا پوری تقسیم کڑا دی حدیث ندا معلوم شوا چی انسان پا کلی وطن کم کلا دا سی گانے کولو تا ضرورت من شنو گانا کولیش پا گانے کے دیر مسائل دیو مسئلہ پا کدا دا کدا دا جانور زمرینا کم
شے دینو آغی کتابا نیچون کی دا گیا و دوبو آغا خدمات ام دی او دارنگی دا شپی دا ورزی دا آغی زی بدلول دام پا کی رازی جانور دیکن نو تو دا دغی پای واس کی دا دین دا پایو فائدہ خستلیشی احادیث مبارکو کی داشتا چا تا سرا گانا کی مثال میخا ودرولی دا غوا ودرولی دا نو تا دا آغی نا دا دغی فائدہ خستیش باقی اوس ددغی نه علاوه ځمکه تاله چا په ګاڼه کې درکړه نو آیا د هغې نه ته فایده اخیستی شي که نه شي د هغې نه فایده نه شي اخیستی د هغې وجه دا ده چې هغه ستا باندې داسې څه ته ضرورت نه لري هغې نه به ته فایده نه اخلي آ صرف تا سره یو وسیقه دا ده وسیقه اعتماد دی مثال کال کې به تاله دغه سړی پینزل لکھ روپئے درکئی کئی در نکڑی تو با ددی حق لری چ د غزمکا چکم ایک پ گانا درکڑی دا بت خرڅ کی دا غ چکم پ کی اضافی پتا کی گیا غ بت یاغل ور کی اوستا چکم کی گی پاغ با نی غ بت خپل توصل کی دغی نیٹی سر چکل آغا انسان عاجز دے او تور لنور مدت لا نوگ دے نو دغ شان طریقی سر تا دغی وسیقین آغا خپل پیسے او خرچہ وصولو لے شی دا د دې د پاره درکړی شوی دا دې د پاره نه درکړی شوی چې ته د هغې نه فایده واخلي اما جانور باندې دغه انسان نورم کړیږي نو د هغه د هغه کړاخ د وجې هغه له نبی علیه السلام پی د هغې نه اخیستل روا ګرځولي نور تفصیلات به دې مسله کې تاسو علماء حق ته رجوع کوي نو ځان لوتي تفصیلات زده کوي کلم چې د غاڼې ضرورت را پیښ شنو ګورې دې کې د سودی لارو نه به خاص ځان ساتي هغه سودی لارې څه دي نو هغه یو دا ده چې پیسې چاله په کار دي ضرورت دی ځمکه اور لور کې هلکه بس دا ځمکه تا سره د دغې پیسو په عوض کې شوا زه به تاله د پیسو در کولو پابند یم خو ته به د ځمکې نه فائدې اخیستلو حقداري نو تر هغې تې هغه هغه فائدې اخلي کرکیلي وغیره خوا دې خوا به کې کوي تر سو چې دې سړي هغه پیسې نه دي ورکړي دا طریقه دا د سود په زمره کې راځي دا جایزه نه ده و ان کنتم او کچری اے تاسو علی سفر ان په سفر باندې ولم تجدو بیا نمومې تاسو کاتبا لکن کې منشي دا قید واقعي دی اکثر سفر کې دا سوي چې منشي نه که منشی وم او سفرم نو کلیم نو تاسو د یو معاملی په حواله گانه کوئی نو کولی شئ لکه حدیث ما مخ کې پیش کو نو قید واقعی دی که یا تاسو په سفر بانی او بیا نمومه تاسو منشی فرحان مقبوضا یکفی بدلت مقدر رو باسی پس گانا خستلے شوی دا کافی گرزے دلے شی یا فل وسیقت رحان مقبوضا دغی ٹیم کے با اعتماد سے شوی نو آغا گانا خستلے شوی بلا مسئلہ اللہ تعالی ذکر کئی کلا یو انسان دا سیوی معتمد شخصیت وی اعتماد او باور دخل کو پاغ باندی وی نو نور سرا دیتا محتاج کی گی چی گواہ پی پیش کی نہ دیتا محتاج کی گی چی لکل ورس رو کی نہ دیتا محتاج کی گی چی سشیت بطور گانا او اعتماد کی زان سر کی دی نوس کچر دسی او معتمد انسان دے واغا ضرورت من شوے قرضی تا نہ قرض غواڑی استا پی پورا اعتماد دے نو بغیر لکلو بغیر گوا جوڑا ولو او بغیر دا دغشان وسیقی اخستلو ام تا غصر دا معاملہ کولیش اغت بیا اللہ تعالی دا آداب بیانے چی تا سر احسان خی گڑا وشو پتا باور و اعتماد وشو نو تو سغا پردے اعتماد سر تا سی ورسوا فین امینا پس کچرے اعتمادو کو باز استا سو بادن پا بازو باندی فل یو ادی اللذی اتو من امانتو پس پکار دا چی ادا کیا غتن چی اعتماد کڑے شوے دے پاغ باندی اغا امانت کڑے شوے شی اغا بلتا چی دسوی تا سرا خی گڑا کڑی دا او تالے دسی بغیر منشی بغیر لکلو بغیر گوا و بغیر قبضی او یعنی بغیر دا گانی تا سر خی گڑا اکڑا اسی در کنو اس دسی مکو چی آغا تزبت کی یہ واقع دا بنی اسرائیل و دیرا ناشنا پا سی بخاری کی راغنی دا یو سڑے لان ابل تو یرا مالا قرض را کا یو 1000 دینار را کا دا ڈیر شو سلور نیم کیلو سر زر تے جوڑے دل دو نصر زرے تے قرض و گوخت آغا تو یرا تخو سو گواہ خورا والا کنا زامین را والا وی اللہ زامین دے بس
وي گوارا ولا وي الله گوا دے بس دم ور سر استپاغي معاملہ بانی اتفاق کچھ بس الله گوا و ضامن شو بس نور خبر ختم شو دی سڑی لے دغا اساسخ پلا ور کڑا والے کڑ دے لاڑے او نیٹے اوٹا کلا چیر پلانے نیٹہ بانی بدازتا ترا رسوم آغا نیٹا را رسیدل ٹیم نمخ کی دا سڑے روزی چیرا دا پلانی ٹیم بانی دی زینا کشتی زی پا بحر کی نو آغا سڑی تا بکی زی لات شما او دا آغا دا قرضا و حق با آغا تاوالکم دے چکل را آغا نو آغا کشتی چکم آدھا دغی وقت تللن کی وا آغا دکشو و وقتی و استتلی وا او بلا کشتی را تللو کی لادی ریو رزی وی نو دیر پریشانو شو چوس بسکی یا اللہ ما خود تا گوا گرزولے ہو یا اللہ ما خود تا پا زمانت کی ورکڑے دی سڑی سرخ و زمان اس داو آدم آتی گی نو لرگی وی رواخست و اگر لرگی دنن و تراش سورے کا او آگے کی دا در دینارون چو دائی پا کی دنن ورواچ ولو پاس نے بن کا او خط پا کی منز کی بن کا چی دا دا پلانی طرف نا پلانی لا دا لیگم از کچا تمیلاو شنو آگا پلان کی زی کی پلان کی لدی ورو رسائی او دا خطیو پکی واچو و بس بندی کدا لرگی ایست دریاب تور ویشت چی اللہ زو خوص نشم رسیده او وعدم ماتی گی و تمی زی موار او گوام گرز ولی نو بس وروی لیگا چی وروی لیگا آغا سڑے دغی انتظار کده چی آغا پلانے مرگر زما مالا و زما پیسی را اوڑی نو راوت ده چی را آغا قافلا کم کشتی کی رازی آغا اس قافلا را رسیدو والا دا چراغ اگا کشتی راغلا او دے انتظار کدے چوز با مرگر راشی مرگر پکی نشتا پریشانو شو سیر آخر سو جا کدے شی پدے کی دغی زی کی ولار دے دغا لرگی اللہ دد پدے مخبان امراوستے دے دوی زاغ مرگر خورا نگے کار خوانشو خوزدا لرگی وراوالم لرگی داغا نے دریاب نزان لرو باسلے وراوڑے دے کور کی دا غور بلول لپارا چای چه کل ماتای آغی که آغا دینارون طول رو تل دی سڑی بیا نور دینارون را خستی دی و بیا چه بلا مقبانی آغا کشتای را غلی دا آغی تا بیا راوت دی پا وقت آغی که راناس دی راغی آغا مرگری لی آغا ساسیخ پلی راوڑی چا غل راغی نا آغا تیوگی ویچی را ما خواه آغا مقبانی دیر کوششو که خورانا کشتای وطی و بس بلا لار نوا او دا سی کار میں او که خو بیام زمان زڑکی دا سوچو کی دیشی آغا دتا نی ملاو شوی نستاس روادی پورا کولو امانت سپارل لپارا ما نوری را وڑی آغا توی آغا تانا اللہ تعالی دا کری دی دیکیم دام معلوم شو چو گر بے پدسی طریقہ بانیم اللہ حق دار تور رسائی ایو بلا واقعیم شتا چا آغا قیامت کم بیا گوری اللہ تعالی دا انسان نا دا کئی چکل انسان دا دا کولو عزم لری او دا حدیث به انشاءاللہ قبل مقو آگی که تویم انشاءاللہ نو پکار دا چی آدا کی آغا تن چی باغ بانے اعتماد کرے سوئے دے آغا حق دا بلچا ولیتق اللہ و یریگی دی دے دا اللہ تعالی نا ربہو چی رب دا دے دیر خلق پخپل مخوری زی بانے خلق لوٹی دام چایز ندا چی تا تا استا دا مخوری زی دا وجی دا خپل حق طلب سوک نشی کولے و پتا اعتماد آغا ٹیم کی کڑے و سوداگانی دی دکانون نراوڑی وی او سیزون دی اخستی دی دخل کونا نوز دا سی مکوا چی ظلم کے آغی خیگڑا احسانو کو تا ظلم او زیادے کے اللہ لبن ورزی ولا تک تمو او مپٹوی تاسو اس شہادت گوائلا دا کم سو چی تا دا مخی ولی دل وشول دا با پٹین ومی یک تمہا واغ سوک چی پٹ کی دی گوائلا فینہو آفیمون قلبو پس بے شکا گنانگار دے زڑ دا دغی انسان واللہ واللہ تعالی بما پا غصبانی تعملون چکوی تا سوالی من خپوی دے گوائی پا زڑ کی پرتائی نو زڑ تیز کد گناہ نسبتو کو چی دا دا دغی عوضوی جرم دے او دیا دمکی مورکڑے شو چستا اس دکڑوڑو نا اللہ تعالیٰ خبردار دے گورے للہ ما فی السماوات و ما فی الارض دیزن سورت اختتام آخرانے باب دے دیکی ٹول مسائل سورت روڑی دی سورت اہم ترین مسائل دا دا سورت آخرانے حصد آ او دا ٹول مسائل تا اس تبیا دوبارہ یاد دہانی کی پدے کی تاسو گورا دا اللہ دا توحید پا دیرو اندازون سر اس بات آغا تاسو آوری دو دا اللہ دا توحید خلاف عقیدی شرکیات قسم قسم پاغیم ردونا ولی دل چھ سنگا ردونا پدی صورت کی تیر شو
د رسول الله د رسالت حقانیت او داغي خلاف کی شبهات او جوابات تاسو اوریدو او دغه شانتی ور پسې بیا دام تاسو اوریدو چې د الله عزوجل په لار کې قتال او جهاد فی سبیل الله بم کوي داغي سو اصول او آداب هم بیان شو چلاول د مسلمانانو خپل مابین کې اختلافات او جګړو حل کول لپاره او د وحدت او اتفاق او د امن او امان قائمول لپاره د دې کوشش وکوي دا غټ ضرورت دی ځکه چې خپل مابین کې توازګار نه نو بل دشمن ته به تا تسم او قمیلا وشي او دشمن همیش کا دا کوشش کوي چې مسلمانان خپل منځ کې وجنګي نو هغه آداب هم بیان شو به او سره د قتال متعلقه احکام هم بیان شو بل بکی دا غټ مسله تفصیلا تاسو اوریدل چې د الله په نوم او دین باندې به خرچم کوي د سینې چې لاس دې سټ سره تړلې او د الله په دین نوم باندې خرچو درک در کینه لګي کوشش به کوي د دې کم خلق چې دا عمل کوي الله دې ول په مال او عمر او بچو کې خیر او برکات نورم سیوا کی نو دا سلور غټ مسائل دی صورت کې تفصیلا په ډیرو اندازونو بیان شول اوس د صورت آخر دے بیرته تا غټ مسائل راوړي دې د پاره راوړي چې اے بندا دا غټ صورت او تا نه بیرته خبر هیر نشي چرتا نو اختتام په مقاصد اربع عالیا دوباره بیانول سره کوي لاولنی مسلا غد الله توحیدو نو لله ما فی السماوات و ما فی الارض سره هغه توحید بیانای مخکی آیت سره مناسبت خوازه دے مخ کی آیت کی دا خبر تاسو اوریدا چې ګوره تاسو با کتمان د شهادت نه کوي گواہی به نه پټوي زکه الله عز وجل د دغه زړونو د نن عزائم ارادو حساب کوون کې د پاغي خبردار دے نو تاسو رب داغي حساب کوي ګوره لله خاص دا الله د پاره ما تمامه غسدی فی السماوات چې دی په اسمانونو کې او ما تمامه غسدی فی الارض چې دی په زمکه کې دا لله دلالت کئی پدی چې دا د الله ملکیت هم دی او دا دلالت پدی کئی چې پدی د الله تصرف او حکومت هم دی او دا دلالت پدی کئی چې د دې ټولو منتظم هم څوک دی یوازې الله تعالی پیدا کړی مغدی او پالی مغا او چلی مغا خاص دا الله په کنټرول واک اختیار کی دی آغا چې دی په اسمانونو کې او آغا چې دی په ځمکه کې وَإِن تُبْدُوا مَا فِي أَنفُسِكُمْ دی آیت دی ٹکڑے سرا مونگ توستا دا خبر اللہ تعالی راخ کارا کئی چھ گرے دیر احتیاطو کئی زنونو کی اندرون چھ کم عقائد دی یا آغی کستا سو کم عزائم او کلک ارادی او منصوبی دی آغی کی دا اللہ و رسول دنا فرمانونا مکمل زان محفوظ او بچ کئی گرے کنی نو کتا سوی پخلیخ کارا کوئی او کزڑ کی پٹی ساتی دا اللہ دا دربار سرا اللہ دربار تا دا ورتلو سرا با داغی حساب تا سرا کیگی وین تو بدو ابدا پا مانا دا کارا کولو دا مخ کی گورا دا اللہ عز و جل کمال دا تصرف بیان شو دا ملکیت نو دیجے کی کمال دا علم دا اللہ او که کارا کوئی تا سو آغا چکم دی پزرنو ستا سو کی او تخفو ہو یا پٹوے تاسو آغیلا یحاسبکم حساب بکیس تاسو رب آغی بانی اللہ تعالی دی آیت مبارکہ کی دا یو پریشانی صحابہ کرامو تا جوڑا شوا چکل آغی دا آیت واوری دا زکا آغی دا سوچو کو چزڑا کی سر عزیو پاغی ٹولو حساب وینو دا خو دیرا گران شوا دیرا سشوا گران شو مشکل شو دا بد سکی گی دا نجات لار بم سی منگا تاسو ماوری دا خو احساسو نشو ولی زمونگا تاسو سوچو پیکر پزین دے منگا تاسو دا آخرت آغا شان عقیدت نلرو چه سنگ آغا صحابہ کرامو کی مخی تا مخامخ موجود والے موجودو تا بوی لکا چه قیامت دا دے آغا تا مخامخ کار کی گی دونو تا آغی تا کلک یقین حاصلو نزکے زڑکے درد او دکھ او پریشانی را لاؤ نبی علیہ السلام تے رجوع اکڑا چی یا رسول اللہ دا بس کی دا خوڑے رگرانا خبر دا چی زڑکے صدی آگے ٹولو بانے کخکارا کے او کنی اخکارا کے حساب پیشتا دے دا چی کم انسان نخکارا کے او پاغیم حساب دے نو دا خوڑے رگرانا شو
نبی علیہ السلام ورتا ادب خود چتا صبح گرے تے بنی اسرائیل غن تے نہ جوڑے گئی پدغی بانی دمن لو اقرار کون کی او گرزے گئی او داغی ظاہری کی دے طاعت اظہار کون کی او گرزے گئی نو دی ادب سرا اللہ تعالی بیا لا یکلف اللہ نفسا ایت را ولے گو چدغی آیت مبارکہ کی دامخ کی کم حساب چی مافی انفسکم عام معلوم دو نو یا خواغا عام خاص کڑے شو چد عام حساب ستا سر نشت دے بلا ارادہ بغیر اختیار راتلون کی سوچو نو خیالات و بانی حساب نہ دے بلکہ کم چستا سو دو وست دلان دیتا سو پا خپل اختیار و سوچ سر خپل اولی خپل اولی اق خبرو بانی بتا سر حسابی نو لا یکلف اللہ نفسا سروی نسخر آلا اگا عام حساب کٹ شو او د خاص قسم چ با ارادہ با عزائم وی داغی حساب باقی پاتے دے دا یو تفسیر دے دویم تفسیر بیا دیکھی دا دے چ دا لا یکلف اللہ نفسا دا بیان واقع شو دا مخ کی اجمال مخ کی اجمالو اگے کی دا شکرات لو چ داغی بی اختیارا ارادو او د بی اختیارا سیزونو داغی بم حساب وی نو اللہ عز و جل دلا یکلف اللہ نفسا سر بیان وکچ نہ داغی حساب پکی نشتا حساب داغی دے چی دا کمی دا انسان وست دے و دا وست دلان دی کارونا عزائم دے دا شریعت خلاف اختیاری نو پاغی بے حساب وی او پا دغی بے اختیارا بے وسر آغلی حالاتو بانی حساب نشتا حدیث کی مراغلی صحیح بخاری کی دا حدیث دے تجاوز اللہ نبی علیہ السلام فرمائی چی اللہ درگزر کرے دے من امتی د امت زمانہ دسشی د حدیث و نفس والخواتر بالقلب کم چیز رڑکی بے اختیار راتی ردن کی سوچو نہ دی او یا کم چی د انسان سرا پا ذہن کے کی دن کی خبری دی ذہن کے کل انسان لگے یہ ذہن سرا خبری کئی کنا نو دغا بی اختیارا راتلون کی سوچونا بی اختیارا خبری پا دی اللہ تجاوز فرمائے لے علی پی نرانیسی چی ترسو پوری دے مرتبی دا عظم تا و نرسی زکا که عظم تا دی ورسو نو بیا دی پی رانیسی اذا لم تستقر ترسو چی دا عظم ارادی مقام و نخلی اس مثال یو سڑے دے اللہ مکاغت زین کرالا چی رب بدم علی پسی او چرتا دے کوششو کی خدا یو سوچو بے اختیار راغے اچانک اعوذ باللہ استغفار ہوئی اس پہ نشتا پدا غیبانی بلکہ ددی ہم اللہ تعالی ہوئی اجر و ثواب در کئی خویو سڑے دے آغا اس منصوبہ سازی سوچ کے شو چی خنو سنگ بکوم خنو دی پسی با اوزم کم زیتا ددی پا دا بزر پا کم لار بانی کم بیا بدا ترتیب سنگ برابروم اس سی دے ورل دا پلان وغیرہ سوچ ذہن کرا ولی نو دا اس دا عظم مرتبہ شوا که دے دا کار وکی او که ونکی نو دا دی عظم پا وجہ دے گنانگار محاسب دے دا اللہ پا دربار با دے حساب ورکی او دا سی پا حدیث مبارکو کشتا یو سڑے دے غمالدار دے بدعمل دے فاسق فاجر دے آغا دا خپل وساتی مالی دا وجہ ارا ناروا کئی نو دلا دا دغی پا وجہ بانی یو گناہ روانا دا بل انسان دے آغا بالکل فقیر او مفلس دے اس ور سرنشتا خو ارمان کئی کاش کما سرم مال وے نما بم دسی بدا بدملی کڑے وے شراب نوشے او بے حیائے بمی کڑے وے اس دے ارمان کئی خو چی پاتی دے دس نہ پاتی دے دنا چارائی بے وسی نہ پاتی دے وسی نکی نو نبی علیہ السلام وی دا دوالا پا گناہ کی یو برابر دی دی یو وکڑا خوندیم تی واقستو دی بل کڑے ندا خو لیکن گناہ کی یو برابر دی زکر چی دم دا عظم دے کمو کم علاوی گی نو کمی خو بکی نکی نو در دقی شان تا کی خیالاتو تصوراتو نیول چی دا عظم پا مرتبہ کی دی آغی بانی دا اللہ دربار کی نیول شتا حساب شتا دیکھی بیا رد دے پاغی خلکم چاگی غلط عقیدی دا قرآن و دا اسلام خلاف عقیدی پزڑکی ساتھی کاغت تاخ کارا کڑی دیو کدی پٹی کڑی دی دا آغی ہم تاثر حساب دے فَيَغْفِرُ لِمَنْ يَشَاءُ وَيُعَذِّبُ مَنْ يَشَاءُ فَهُوَ يَغْفِرُ دیجے کہ فَهُوَ مُقَدَّر او دا تفریدہ دا محاسبی
بیا غی محاسبین پس تا کم د بخنی وی او الله غواړي چې وی بخینو هغه خو الله تعالی بیا معاف کړي او چې کم الله بخل نه غواړي نو هغه کې او بیا عذاب ور کړي پس دغه الله تعالی او بیا بخنه کوي هغه چاله چې وی غواړي او عذاب ور کړي هغه چاله چې وی غواړي دکې دې اړخ ته اشاره ده چې په دې بخشش او دې عذاب کې الله تعالی مجبور محض نه دی د چانا دا کارم دا الله په مشیت پوری تړلې شوی دی څنګه دا الله خوخه واغ شان بکی والله الله تعالی علی کل شئین پاری او سیز باندې قدیر قدرت والا دی دا د الله تصرف او کامل بیا ذکر شو دی کی نو ګور الله ول سره واخر سر دواړو کې دا الله وسعت د تصرف او د کنټرول بیان شو چ اللہ پار سیزبانی قادر مطلق دے اللہ دے ټول کائنات و مالک منتظم مدبر متصرف دے او علم مسدے وسیع و فراخ زړونو کی دننا او باہر کی خکارا موجود عزائم ارادے عملنا ہر سال اللہ تیوشان آیا دی آمن الرسول کی اس دوی مسئلہ ذکر کئی اغا صدا د رسول الله او د قران او د وحي حقانيت چې دی باندې موږ تاسو ټول به ایمان راوړون کې ګرځېګو الحمدلله الله دې په ثابت قدم وساتي امن الرسول په دې کې دا مسلم یاد کړي چې دی ټول صورت کې سونه احکامات تیر شول په دې آیت مبارکه کې موږ تاسو ته دا خبره الله تعالی راخی چې په دې ټولو عقیدو اسلامی د دې صورت باندې په دغه ټولو تیر شو اعمالو د دین اسلام او شریعت باندې تصدیق د چا د طرفه ده د نبی علیه السلام د طرفه او د صحابه کرامو د طرفه دی ټولو ګورا په دې باندې ایمان راوړې آمن الرسول ایمان راوړې ده رسول الله صلی الله علیه وسلم بما پاغ وحی انزل الیه من ربه چې نازل کړی شوی هغه ته د طرفه د رب د هغه نه دا یاد وساتئ صوفیاو کې داسې خلک شته دی لکه ابن عربي هغه وایي دا عام قرآن او حدیث تابعداري چې ده دا د عوامو د پاره ده خواصو لپاره به په شریعت پسې تلل وایي ګناه جوړیږي فصوص الحکم کې هغه ډیر داسې خرابې د شریعت خلاف خبرې کړې دي نو هغې کې یو خبره دا کوي چې د شریعت تابعداري په عوامو باندې ده دا په خواص نه ده نو دا خواص بدی ته سوخ کاری را رسول الله صلی الله علیه وسلم خص الخواص دے کنه دے او پاغه دل تا ګوره د الله په وحی ایمان راوړل فرض کار شو کنه شو کار شو نو چې په محمد رسول الله باندې د وحی منل فرض دینو بل یو پیر او مولا سشې دے چاغه باندې بدا منل فرض نوی دروغ وای بسو کم د دینه نشی خلاصې دی پیرانی پیر الوی ځوان چې ورته ویلې کیږي شیخ عبدالقادر جیلانی رحمه الله منګه د خو پیرانو خایل او آغا نیکان خلق چې کم تیر شوی دی آغا خلق او اقوال نه فائدې ما خلو دا غي نصیحتم کو آغا فرمای کل طریقه لا تشهد لها شریعه فهي زندقه هر آغا لار چې شریعت دا غي د پاره په ثبوت کې نشته دے دلائل شرعیو ناغل آرا صحیح ثابت ندا نوئی دا زندیقیت دے گورے دا سشے دے زندیقیت دے او یقینا دغا دا زندیقیت لار دا دا شریعت لار ندا دا اللہ عز و جل رسول دا ٹولو انسانانو دا دنیا نا اخص الخاص دے عظیم ترین ہستی دا خو پاغا بانیم دا اللہ دا وحی منل دا سی فرض اللہ کا چپا موتا بانی سدی پما تا بانی سے دی فرض دی تا سو سوچو کئی بما انزل الیہ من ربہ کی نبی علیہ السلام تا سچے راغلو دی صورت کے تا سو مخ کی ہوئے لگ مخ کی داما سلطے رشوا چے نبی علیہ السلام تا پا وحی دا اللہ تعالیٰ کی چے کم سر آغلو 231 تلار شئی اغا سو وما انزل علیکم من الکتاب والحکمہ آغا چکم نازل کرے دے اللہ تعالیٰ پتا سبانے چاگا دا اللہ کتاب قرآن کریم دے والحکمت و حدیث مبارک دی نبی علیہ السلام لے اللہ سے نازل کرے ہو ام دا قرآن و حدیث درم شے ورسرو
دریم شے ور سرا نو دا قران او حدیث اللہ ذکر کڑے دے نو پدق قران او حدیث بان ایمان چارا وڑے آمن الرسول ایمان را وڑے دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بما پاغ قران او حدیث انزل الیہ چکم نازل کڑے سوے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا من ربہ دے طرفا درب دا غنا دیجے کی دا خبرم یاد کئی چھ دا محمد الرسول اللہ دا ایمانو چھ دا ماتا کم قرآن او حدیث را کڑے شوے دے دا چرتا دا شیطان کم بد اثر پا ما بانے نرے شوے دا چرتا ز کاہین او ترویتی نے ما چرتا دا سحر کم نتیجہ پا ما بانے ندا دا دماغ خرابی دلا صدا خبری ما ندی شروع کری بلکہ دا رب العالمین دا طرفا بزریہ وحی ماتا دا نبوت و رسالت دا وجہ راغل پیغام الہی دے اگر پا دیوان ایمان را وڑے او بے زندگی پا دیوان تیرا کرے دا 23 سالہ زمانہ نبوت دا نبی علیہ السلام حقا دبلی او صد پارا ندی تیر شوی ہم دا دی قرآن حدیث دا تعلیم دا خوراول اللہ پارا ہم دا دی قرآن حدیث احکامات بالا دسکول اللہ پارا ہم دا دی قرآن و حدیث فهم بصیرت عام اول اللہ پارا ہم دید پارا دا غن دا طول عمر تیر شوی دے 23 سالہ زمانہ نبوت کی نبی علیہ السلام بلکم ازم بلکم تنظیم بلکم اڈلا بلکم یو کار کرے دے ہم دقہ دا قرآن و حدیث تعلیم دے پخپل و مرگر و خوراو او پخپل ہم دا دے چھ سن وز کی دے شدہ خور کرے دے مسلمان بمدا کری او پخپل تلل ہم بیاد سے ندہ چھ گینے آغتا دا بل لاری یو اجازت درے ممور کرے شو چھ خیر دے تا دے قرآن حدیث پزے پا بل سپس امتلے شی اللہ فرمائی دی پا بلدے کی ثم جعلناک علی شریعت من الامر فتبعها اے زما حبیب بیا گر زولے منگت پخکارا شریعت باندی پس تبا دی پسی زی دی پسی بسکے زینو چی پا آغا پانی دات لیل فرزنو پا موتا با فرزی کنے بھئی زمانگ دق دعوت تی واللہ کبل سمطلب امی او تلل با او پسی سنگا کول غواڑی نو صحابہ کرام لاول نتلون کی مشران دی پدی قرآن حدیث بانے اقشان او پسی زا سنگ چی اغی تلی دی والمؤمنون دلتا اللہ تعالی دا طول صحابہ کرامو نم دا دی قرآن او حدیث حقانیت او دی بانی دا ایمان او عمل پیرا کی دلو گوئی راوڑا والمؤمنون او مؤمنان ہم دیجے کی دی سوک دا خبر نکی چی دلتا خو والمؤمنون ویلے دے چی ندا خو آمن الرسول پشانتی ایمان روڑون کی نشو نا دی دغی نوم و لقب بانی اللہ فائز کری دی المؤمنون و تچا ویلی دی اللہ ویلی دی نو دوی ایمان باللہ عز و جل او بما انزل الی دی ٹول باندی او مؤمن بہی ٹول من لزکا اللہ تعالی ویچ والمؤمنون اچ کمو دی ایمان دعوا کڑی دا پا دی بانی مؤمنان دا نبی علیہ السلام مرگری تابداران اگی ٹولم پا دی بانی پا حقیقت کی من لو والا تابدار اختیار اولو والا دی دی ٹولو آمن ایمان را وڑے دے اوزگور دا دے اجمال نپست تفصیل چی دغی قرآن کی سس مسئلی منگتا اس تا پیش کی حدیث کی منگتا ست مسائل بیانی گی اگی کی دا دی ایمانیات و تشریح رازی کنا دی ٹولو ایمان را وڑے پا اللہ تعالی بانی توحید عقیدی سرا چی اللہ سرا داغ پا کارونو کم سوک شریک نشتا و داغ پا حقونو بندگو کم شریک نشتا و پنو منو سپتونو کم نشتا دویم پا ملائکو داغ بانی ایمان روڑے و پا کتابونو داغ بانی ایمان روڑے دے و رسولی او پا پیغمبرانو داغ بانی ایمان روڑے جدائی نراو علم انگا پا ما بیند یو تن کی دا پیغمبرانو داغنا یہود پشانتی نی چی رستو راغلی نمانو ند نصرانیانو پشانتیو چی دا اللہ پیغمبر دیوی او منگا دیو اللہ پیغمبری نتسنیمو دا تفریقی منگا دا اللہ پا انبیاءو کی نکو خود در اخجنم دا اللہ پا پیغمبرانو کی نورزے کو گرے زکا دا اللہ عز و جل پیغمبران حق سچ منلم فرض دیو بل در اخجن پا کی پا پیغمبرانو لسٹ کی داخل ولم کبیر گناہ کفر دے وقالو سمعنا او آئی دی چی منگا دا اللہ و رسول خبری قبول کری دی دلتا سمع اللہ لمن حمید پشانتی مانا دا
قبل ای الله دعا داغ چا چ حمد نو وای داغ نو دی وای چ منګه د الله او رسول خبرې قبول کړي دی وا تو انا او عملی تابعداری کو منګه د دی زمنګه د صحابه کرامو عملی زندگی پسوا ناغم پدی قران او حدیث وا او انسان دے انسان نہ بشری تقاضو سرکل کوتا یعنی موشی داغی لار اللہ تعالی راخی چ سبا کوی نو دا خپل پلار خوی بنے روی آدم علیہ السلام نہ چ سا و وشوسی وکڑا غفران کی ویلیو گنال تے ربنا ظلمنا انفسنا ویلیو نو تاسو غفران کوائے ربنا ظلمنا انفسنا غ دعا داغی و دا زمون گستاسو آغا میلے شو دا میلے شی غفران کا بخن طلب کوستان اے ربا زمنگا ویلے کل مصیر و خاص تا طرف تدر تک دے لا یکلف اللہ نفسا کڑاو نور کیا اللہ تعالی اس یو نفس تا مگر پاندازی دو اس داغ دی صورت کی چکم احکامات تیر شو دا ٹول دے انسانی وس لان دی دی زکا دا اللہ قانون دا دے چی دو اس نبالا تر سبانی چالا کڑاو و تکلیف نور کئی نو دی کی جکم بیان شو دا ٹول دے انسان دو اس دلان دی دی پاغے کی انفاق فی سبیل اللہ و جہاد فی سبیل اللہ بیان شو لہاشت دے دے نفس دا پارا ماغا کسبت چکڑی وی دے نفس و علیہا اشت دے دے نفس دا پارا مکتسبت و بال داغی چکم دے نفس کڑی دی ثوابم دا خپلو نیکو اعمالو تالا پارا پروت دے و بدی جزا او گنام تالا پارا پرتا دا ربنا اے ربا زمنگلا تو آخذنا مرا نسی منگلا ان نسینا کچر منگنا ستا پیو حکم بانے عمل کولا ہرشی او اخطانا یا منگا چرت خطا شو پدی بانے دائے اس سوال رازی چہ ہرشی نو ہر خو مخ کی حدیثونو کی منگا واورے دو چہ آخو اللہ دے امت تا ماف کرے کنا خطاو نسیان خو ماف دے نو چی خطاو نیسیان ماف دے نو سنگ بیا دیدے کی دعا کئی مؤمن بندہ چی اللہ پا خطاو پا نیسیان بانی مرا نیسا دیدے کی اللہ مالوسی سے با پا خپل تفسیر رو علمانی کی مانا کئی چی دا دی مانا صدا نیسیان نو امورات پر خودل دی دیو امر او دارنگی دا خطا کی دل نو مورات دیو گناہ ارتکاب کول دی یا اللہ کمنگا ناستا پدغی اوامرو کی کم حکم پاتی شو او غیبانیم عمل و نکڑے شو او یا کم نہیوا او منکرو آغی ارتکاب موکو آغی گنارا نوشوا نو یا اللہ دا درخواست کو تا تا چیت منگا پدغی کی معاف کا عفو در گزر راتو کا نو دا دو نیکی پر خودل امر پر خودل او دو گناہ کول او داغی معافی طلب کی گی دا اللہ پا دربار کی ربنا اے رب زمنگا ولا تحمل او مباروا علینا پا منگا بانی اسرن درون بوج درون بوج دل تست ویلے شوئے یا خو آغا گناہ چاگی کی کفارہ دا اللہ دا طرف نشتا او انسان تا دا عذاب راتل النمخ کی مقام ور نکڑے شی فور انداغی کم عذاب پہ انسان بانی واقعی شی یا شکل دا انسان مسخ شی دغشان تکی عذاب رات لل پہ یو گنا اخینم یا اللہ وساتا بل مطلب دیجئے کہ دام بیان شوئے دے چی مخ کی زمانہ کی پنزوس منزنو پہ امت باندے او دغشان تی سلورم عیسیٰ زکاة کی مقرر و پہ بنی اسرائیل دائی و درن حکمو نو یا اللہ دسی درانو گرانو احکاماتو نمبچ کا دغشان تی دا ہم یو حکم پاغی بانیو چی کپڑے بدے چا پلی تی شو آغبے بے پریکا ولی علا با پاکی دی او دا ہم پا مخکنو خلقو بانی یو حکم ہو چی کلا دا شرک ندی توبہ تائب کے دل بنو زان بے قتل تاوالکو لکا بنی اسرائیلو چی دا غوائے عبادتو کنو بے زان قتل تاوالکو دسی نور گران احکاماتو دلتا دا دغی ٹولو نا اللہ پوری پنانی ولو درخواست دے چی اللہ دا سکر نمو ساتا دویم دا درخواست ہم دے چی اللہ آغا بدعات چی آغینا انسان توبی و باسلو تا نمو توجی کی گی زکا خو نیکی گنی نو دا دسی گناہ نمزا یا اللہ محفوظ کا کما حملتو لکا سرنگ چی تا دغا گناہ بار کڑی و آپ آغا چا بنی ہے من قبلنا چکم مخ کیو زمنگنا یا اللہ دد اغی پشانتی طریقے نم بچو ساتا ربنا دا بل درخواست و دعا دے رب زمنگا
مبارای پمنګبانی ما غسل لا طاقت لنا بیچ داغی دو چتول منګس را وسو طاقت نی دیکې تکالیف او مصائب اغه مراد دی چې کوم انسان باندې د حق د تابعداري په وجا د حق د بیان په وجا راځي کله دغه تکالیف دون حد تورسی چې د انسان د وس نه بالا ترشي نو الله ته درخواست دی چې الله ته دغه تکالیف نه منګه وساتا دون اندازا تکلیف او پریشانی کې مرا ګیروا چې زمنګ وس ورته نوي واعفو عنا یا الله عفو که منگا تا وغفر لنا و بخنو که منگا تا و رحمو که پا منگا دلتا دری خبری راغ لی ده گناه ده ازالی لپارا دی دری وارو تا انسان محتاج ده ابن کثیر رای مولا دارنگی اسپهانی رای مولا ده دی تذکره کرده لاول گناه انگار دی تا محتاج ده چاغنا عقوبت ده دقی گناه ساکت شینو داغی تذکره اللہ پا عفو سر وکڑا او بیا دیتا محتاج دے چی پردہ پا دبانی راوا چولے شی شرمندہ نشی نو داغی تذکرہ پا ورحم ناسرہ وشوا دا وغفر لناسرہ او بیا دیتا محتاج دے چی نور احسان او میں ربانی پیوشی چاہندہ پا طاعاتو کی استعمال شی پا گناہ کی استعمال نشی نو داغی وقتنا پا ورحم ناسرہ وشوا یا اللہ دا شو گناہونو عواقب بدرا بانی مرا والا غرانا مٹاو کا او د شو گناهونو کم بی زتیانه او زلالتونه چی دی الله آغی بانی مو مشرم و پردر آبانی راوا چوا او اینده کم د خپل رحم پا تقاضا د نیکو توفیق نصیب که او د بدون مولری و ساتا تانا سوال کو یا الله ولی انت مولانا دا سبب دی د پار د دعا غختلو زکا چی تی مددگار زمنگا مالک او مولا زمنگا زکا تانا سوال کو فانصرنا پس مددو که زمنگ سرا علی القوم الکافرین پا مقابلہ دا قوم کافرانو کی دا دعا آیتون چی دی دا با رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا او دا کی دلو نمخ کی ویل او دا داسی دعا آیتون بہترین آیتون دی چی دا دی دا لستلو پا وجبانی انسان دا شپی اغا تحجدو نا کچرت محروم پاتی شو نو داغی پزیم دا کار ورکی کفتاہو نبی علیہ السلام ویلی دی دغا شان تھی دشپی ذکر اذکار پزیبانیم دا کار ورکی نو که وقت در سر دیر کم دی نو ام دا ویل پکار دی دا پری خودل ندی پکار دیکی دا غختے شوی دعاگانی چی کم بندق واری حدیث سی کراغلی اللہ تعالی ورل دا قبلی سورت فاتحی دعا و دا دعاگانی نرد کی گی دا قبلی گی او بل دی آیتونو کی نورم خصوصیات شتا دا دعا آیتونو چکم دی امت لا نبی علیہ السلام لا اللہ ورکڑی دی نو دغا شان تکی نور امتونو تداسی آیتونو ندی ملاو شوی دا دی صورت بقری اس خصوصیات و امتیازات بازی ذکر کو یو داغا خصوصیات و امتیازات و ندی صورت کی دادا چی دا صورت چی دے دا داسی صورت دے چپا مدینہ منورہ کی رومبی نازل شو صورتنو ندے رومبے دارا غلے دے او پا دے کی رد دے پا یہودیانو بانے داغی خامی نقصانات پا کی خودل شوی دیر زیاد کسرت سرا دے کی حجرت دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم پاول وقت کی چکم آگی وکو نو دغا وقت کی چکم منافقان پا اسلام دائرہ کی رانن و تلداغی نقصانات و خامی ہم بیان شوی دیکھے دا آدم علیہ السلام دا خلافت واقعہ و اغلط تعلیم دا اسماء ورکول و ملائک ورطا پا سجدہ بانے پریباسل دا دے تذکرام را غلی دا دیکھے خاص اوامر و نواہی چی بنی اسرائیلو تا متوجی و داغے تذکرام را غلی دا پا کم بانے چی بقا دا خلافت رات لیشی چاگا نہ اوامر و پینز نواہی دی او پا دے کے آگا انعامات خاصا چکم پا بنی اسرائیل اسو اداغی تذکرہ ہم دا چکم دا موسیٰ علیہ السلام پا زمانہ کیا اللہ تعالی دیتا دا حجرت و اتباع رسول و اتباع توحید و اتباع وحی پا وجہ ورکڑیو پا دے کے دا بنی اسرائیل و بیا دا اللہ عز و جل دا وحی تابداری او دا توحید عقیدی او دا رسول توعاد تابداری پر خودو نقصاناتم بیان شوی چی دا دی پا وجہ اللہ تعالی دا قوم زلیل لعنتی غزب بانے اختکو او تقریباً 50 بدئی دی صورت کی ولی اللہ بیان کرے
پدی صورت کی امامت د ابراہیم علیہ السلام ہم بیان شوے دے چاغا اللہ مقتدا جوڑ کو داغ نہ پس تراغلی سونا پیغمبران چی دی نٹول داغ پاولاد او نسب کی دی پدی کی داغوی د بیت اللہ الحرام چی مرکز توحید دے دے جوڑا ولم ذکر شول پدی کی ملت ابراہیمی خلاصم بیان شو چی داغ ملت سنگ ملت دے پدی کے تحویل قبلے مسلم رالا پدی کے تہذیب الاخلاق دا پارا انفرادی زندگی جوڑول اللہ پارا لس آداب ہم بیان شل پدی کے مسلمانانو دا مملکت قوی او مضبوط گرزول اللہ پارا او اندرونی فسادات خونی او دارنگ مالی داغی دا صدی باب دا پارا سلور سیاسی منزل قوانین ہم بیان شو او پدی کے تدبیر المنزل قوانین ہم اتل لس بیان شو پدی کے دا طلاق او دا عدت او دا رضاعت مسائل ہم بیان شو پدی کے واقعہ دا جالوت ہم راغلی دا او دا طالوت دا مشرع انتخاب اسباب ہم بیان شو پدی کے دا انفاق فی سبیل اللہ لپارا شرطون او داغی خیستہ مثالون ہم بیان شو بے زایا خرچو کولو مثالون ہم بیان شو پدی کے خاص کر دا سود حرمت ہم راغلی دے پدی کے عقد دا مدینی دا ہم بیان شوے دے چاغا تقریباً دیر شحکام دی بیا پدی کے دلائل توحیدم بیان شل پا مختلف و انواع و سرا لاول پینز دلائل بیا اور پسی لس دلائل بیا اور پسی پا آیت الکرسی کی بیا لس دلائل خیستہ طریقو بانے دغی کی دا اللہ پا وحدانیت استدلال شوے پدی کے دا مسلم منگو توستا پیش شو چی دا اللہ توحید دا پسلور و تعبیرات سر راغل اعبدو ربکم لا الہ الا ہو دغا شانتی اللہ لا الہ الا ہو للہ ما فی السماوات سلور اندازونا دا توحید دا تعبیر اللہ را وستی دی او پا دیکی دا شراب و مسلم تا سواور دا جواری متعلقا خاص دا نکاو دا حیز مسلی او ظلمونا دا جاہلیت داغی تردید او بطلانم پا کتا سواور دا پا دیبانی سورت بقرہ انتہا ترسی گی اللہ عز و جل دی دغا شان دا نور قرآن کریمم پا منگو تاسبانی تفسیر بانی سر تور سی او اللہ دی پی دا عمل کول و سعادت و توفیق امرا نصیب کی انشاءاللہ مخ کی درس لگ بوکو کستا سو اجازہی خواہ بستا سو خواہ دنا دستا سو پا خواہ زی اتفاق کو سبحانک اللہم و بحمدک اشہد و اللہ الہی